د پاکستان پیپل پارټي د اطلاعاتو سیکرټري فیصل کریم کونډي د وایس اف امریکا ډیوا سره خبرو کې ویلي د اتلسم آئینی بدلون لاندې د وفاق او صوبو ترمنځ د وسیلو د ویش فارمولا یا ان اف سی ایوارډ نشي رول بیک کېدی او پیپل ګوند به د دې تحفظ کوي. همیشه چې کوم دی هغه چې کوم تاسو کوم سازي کوي تاسو دا شان کوي او کې امپروومنټ ضرورت دی. کدی کې دا ګوري د حکومت یا د پولیټیکل پارټي چې د امپروومنټ ضرورت ده بالکل پاگے مندے خبر کے دیسی ٹیبل ٹاک مند خبر کے دیسی مونگ با آگا پوئے کئی مونگ با آگے اشی بہ مونگتا چار دہ دگ اشی کے بہتری کے دیسی یو شی کے بہتری کے دیسی آخر پاکستان جس پارٹی کے اچ تحفظات نشتا آ کا بالکل لاسے ون پوائنٹ ایجنڈے چی بالکل سویپنگ سٹیٹمنٹ ادارشہ ختم ہو په دې ورستو کې ایکسپریس ټریبیون ورځپاڼې خپل یو رپورټ کې ویلیو چې آی ایم ایف د وفاق او صوبو ترمنځ د مالی وسیلو په ویش کې د روان عدم توازن د حل لپاره د پاکستان د حکومت څخه ان اف سی ایوارډ ته د بیا کتنې غوښتنه کړې ده. د مطبوعاتي رپورټونو تر مخه د پاکستان چارواکو هم نړیوالې مالیاتي ادارې آی ایم ایف ته ویلي چې د اساسي قانون د منظوري او د ټولو صوبو په نوې فارموله د اتفاق پرته د صوبو برخه نشي کمولې. د وم ان اف سی ایوارډ لاندې د مالی وسیلو په تقسیم کې د صوبو برخه 15% وه او کال 2010 کې دغه برخه 55.5% ته لوړه شوه چې ویش د 2.8% د آبادۍ 10.3% د غریبۍ او پسماندګۍ 15% د محصولاتو او آمدنۍ او 2.1% د آبادۍ د متضاد کثافت د مخې ورکول کیږي. وم ان اف سی ایوارډ کال 2010 کې د 15 کالو لپاره منظور کړی شو او د هغې راپه دې خو دې طبیع کتنه نه ده شوی. د اقتصادي چارو ماهرین وای که هم د اتلسم آئینی بدلون لاندې سیاسي اختیارات صوبو ته منتقل کړي شوی خو باید چې مالی اختیارات هم صوبو ته ورکړي شي. جب آپ نے پولیټیکلی ڈیوالو کر دیا ہے پس سیاسی توګه خو اختیارات صوبو ته ورکړي شوی ولی چې اوس د مالی وسیلو د اختیاراتو صوبو ته منتقل کولو خبره راځي او د وسیلو لوی برخه صوبو ته ځي نو د دې لقبلا بحران سر راپورته کوي. باید چې صوبې د اتلسم آئینی بدلون لاندې وزارتونه او ذمہواری هم واخلي. لدی وړاندې د سین صوبې اعلی وزیر سید مراد علی شاه هم ویلو چې د پاکستان آئین په ان اف سی ایوارډ کې د بدلون اجازه نه ورکوي. نوموړي دا هم په ډاګه کړې و چې د اتلسم آئینی بدلون لاندې په ان اف سی ایوارډ کې د صوبو برخه زیاتې دي شي خو په دې کې کمی نشي راتلې. ارشد حسین، وایس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.